نور شنواری خبر تیروزم ما یاران وګوره ما وژنی په شاتو وا دا شیرم بیا وای وا خبرې تیروزم ما یاران وګوره ما وژنی په شاتو او خلق مخ کی بجذبات کا کوونو پختونخوا د خیال ساتو د روایات اعلی وا د یوسف په شان ښایسته جانان وخت ہے سو مستړی زنور کو معلومات ډیر اعلی هر سړی ورته په من کې نظر ګوري هر سړی ورته په من کې نظر ګوري سو په څنګه اظهار وکړي د خیالات دا شیرم بیا وای هر سړی ورته په من کې نظر ګوري سو په څنګه اظهار وکړي د خیالات او مقصد چې لمر د خپلې شاعرۍ نه زړه تور شوی لمر د خپلې شاعرۍ نه زړه تور شوی خلک یې نه کوي هېڅ قدر د جذبات ډېر اعلی